حي الشباب العاملين خير الكتائب أجمعين، من شيدوا صرح الرشاد ليرفعوا لله دين. حي الشباب العاملين خير الكتائب أجمعين، من شيدوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. محترم استمع کړی دی چې پلار مور کوزده راته کړي، زه کوزده نه کوم، ځم جهاد. نو دی وایي جهاد ته ولاړ سم که نه سم ولاړ. محترم د عبدالله بن عمر رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي اذا کان الجهاد على باب احدکم، که جهاد ستاسو د دروازې و مخ ته یې لا به نه ځئ بې له اجازې د مور و پلار، که هغو اجازه درته ورکوله بیا به ځئ. حدیث رقم 10878 صفحه 356 کنز المال جلد نمبر 4. نو محترمه نشي کولی، خو ښه خبره دا ده چې هم مور پلار راضي که او هم خپل مقصد ته ځان ورسوه. بس دا وکړه، زه هغه د متأهل و هغه څوک چې واده لري او واده نه لري د دې په عبادت کې لا فرق وي. له واده سره کم جهاد نه کېږي. او بل مالي کومک وکړه، هم به دې مور پلار ته مشکل نه وي پېښ، هم به ستا غاړې خلاص شي چې 10 روپۍ ګټې 15 کور ته وړه 15 مجاهدینو ته ورکوه. دا یې اسانه ترک. بعضې وخت خو نو شیطان دلته بس غواړي سړی هلاکت و کندې ته وغورځوي. تللی به یې په دین پسې په نیت د دین په عذاب کې به واقع یې. داسې بعضې خلک مو ولیدل هم او پر خیر هم نه دي پېښ شوي. مور پلار هغه هستې ده چې د الله خوا په بدېږي. الله په امر کړي وي چې تاسې احترام وکړئ، عزت یې وکړئ. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته ومغفرته.